بلا خبر ادا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلو علی رضی الله عنه روایت دے چې موږ ته دا حکم کړو چې موږ وخت صاحب د مزدوری کې سرمن یا بهانه ورکو بلکې عدد او موږ مزدوری د خپل جیب نه ورکو نو په کار کې قصاب باندې شکر قرباني کوي نو چې د خپل جیب نه ورنه مزدوری ورکي سرمن یا بهانه عدد په بدل کې ورکول حرام دي بل دا چې دې بخیر او سرمن خرڅول دا هم ناروا دي سود چې ځان له استعمال کې راوستل شي عادي ولي ځان یې نشي استعمالولی بل چا ته دې هدیه دي ورکي او کاغې پیسې ته خرڅې خرڅېږي او که بل چا ته ځان نه نایب وګرځولي چې تی مال خرڅه کا دی درته ووي نو بیې خیر دې ته خرڅه کا خو چې دی درته ویلي نه دي نو تا را خرڅول ځکه ښه نه دي لکه څنګه چې قربانۍ وخه خرڅول ناروا دي داسې سرمن خرڅول هم پهخپله څه دي ناروا دي ذاتي استعمال کې راوستی شي چاله هدیو بخشش کې ورکولی شي د بل چا طرف نه یا وطن یې خرڅولی شي پر یې خرڅولی نه شي چې چا ته ویل نه دي چې زه به ستا به زه فقیر له پیسې ورکړم نه نه چې چا ته ویل نه نو سرمن ورکړه الله عز و جل دې موږ دوست ته د هرې موقع مناسب سنن را عملي کړي او الله دې زموږ استاذ ژوند د سنت مبارکو سره برابر او درست کړي.